photosynthesis a life sustaining process. تاسو کې یو د خدای بنده تپوس ته نه کوم ما ته داسې خوراک وښایاست تاسو چې هغه ډایرکټلی یا انډایرکټلی د پلانټ سره ریلیټډ نه وي. ساګ خو په خپله پلانټ دی چې د پلانټ سره ریلیټډ نه وي چې ریلیټډ نه وي. چکن څه خوري؟ پاڼو له به واپس راتاویږي پلانټ له به واپس راتاویږي چې پلانټ سره ریلیټډ نشي. خوراک چې انرژي درکوي میم بل مې خوري او که بل مې نه خوري دی به هاربیور مې بیا دی به بیا بوټي خوري. هغه چې کومه غوښه زه فار ایگزامپل ته شیر خوري شیر چې کومه غوښه خوري نو هغه بیا بوټی خوري لکه شیر فار ایگزامپل چیلې خوري چیلې بوټی خوري. د دې جواب دا دی چې ته ځان له زړه وچې که نه دا ځمکه او اسمان یو ځای شي ته داسې شی نشي پیدا کولی داسې خوراک نشي پیدا کولی چې هغه ډایرکټلی یا انډایرکټلی د پلانټ سره ریلیټډ نه وي. چې څونه هم ګرځي نن شپه به ټوله شپه سوچ وکړه که چا پیدا کړو د هغه دپاره $1 کروڑ انعام دی زما د طرفه دی بیا وایي صحیح شوله آنلاین ویم بای کیمرا ویم اګریمنټ در کوم بیا به ترې وروسته کېږم هم نه ته یې پیدا کړه صرف خپل داسې خوراک د دې مطلب دا دی چې دا شته دی نه. اوس دا ولې د دې ریزن دا دی چې تا ته انرژي سورس دې پلانټ ته دې دنیا ته د انرژي سورس چې کوم دی انرژي سورس دا صرف او صرف نور دی. د لیوینګ ارګانیزمز دپاره چې کوم انرژي راځي دا صرف او صرف د نور نه راځي یا ډایرکټلی یا انډایرکټلی دا صرف او صرف د نور د رڼا نه راځي. د دې نه بغیر بل انرژي سورس د لیوینګ ارګانیزم د لیوینګ پاتې کېدو دپاره ته نشي پیدا کولی. ټیک شو اوس ټیک شول ووایي مانه د سر سن لایټ دی دا سن لایټ چې راځي او دا استعمالی د ده نه خوراک جوړوي دا په دې پلانټ باندې صرف یو کس کولی شي او هغه کس دی آټوټراپیک سپیشیز وچ از پلانټس بوټي چې خپل خوراک په خپل وجود کې دننه تیارولی شي هغه صرف پلانټس دي. اوس چې ته کله دا پلانټس راکولاو کې دننه یې وګوري که نه چې یاره په دې کې دننه داسې څه چل دی چې دی د خپل خوراک په خپل وجود کې دننه تیارولی شي تا ته به یو پراسس میلاو شي او د هغې پراسس نوم به وي فوټوسنتھسس. اوس د دې خبرې دا مطلب رالی چې د نور رڼا صرف د فوټوسنتھسس په ترو باندې استعمالیږي بل څه استعمالولی نه شي. نو دا باقي چې کوم تیار خوراک خوا ناست دي که نه د تیار خوراک ته هیټروټراپس نو هغه دا ټول خوراک چې کوي دا ټول خوراک جوړېدل چې کېږي او دی بیا کوي او انرژي استعمالوي دا ټول کېږي د فوټوسنتھسس په ذریعه باندې. یو فوټوسنتھسس پروسس زه د دې دنیا نه لر کوم د دې دنیا نه بله ورځ یا مارس جوړ شوی یا به جوپیټر جوړ شوی یا به سیټرن جوړ شوی داسې پلانټ به جوړ شوی چې په هغې باندې لایف نشته زندگی به ټوله ختم شي که فوټوسنتھسس پروسس مې لر کو. نو د دې ټاپک مطلب او د دې ټایټل هم دا دی چې فوټوسنتھسس ا لایف سسټیننګ پروسس. فوټوسنتھسس هغه پروسس دی هغه یو پروسس دی چې ټول ژوند یې د په دې پلانټ باندې پاسبل کړی دی. که دا پروسس لاړې والوتو نو خبره ختمه. دې کې ساینټیفیک انفارمیشن دی.